بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام نوې پښتونخوا سره زاهد عثمان ستاسو خدمت کې حاضر. نن موږ ډسټرک خیبر ته راغلي یو. زموږ د ډسټرک خیبر پروګرامونو سلسله چې د هغه جاري ده. په دې کې به موږ ډسټرک خیبر کې د مرج نه پس انضمام نه پس ارسټوایل فاټا چې دا سابقه فاټا کې څومره چینجز راغلي، پولیسینګ چې دی هغه څومره ښه شوی دی، پولیسینګ څومره چینجز راوړي دي، هغې نه علاوه عام چې کم خسادار دي یا لیویز فورس اهلکار دي هغه پولیس کې مرج کېدو نه پس هغو کې څومره چینج راغلی، ټریننګ سره بهتري راغلی ده او که نه دوی ته څومره سهولیاتو فقدان دی، نوره بهتری څومره ګنجایش دی. راځئ چې ورشو. موږ سره د ټیم کې ناست دی ډي پي او خیبر محمد عمران. هغوی سره خبرې اترې کوو چې هغوی ته خیبر څنګه ولګېدی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. پروگرام نئے پختونخوا میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس کا نام ہے نوے پختونخوا. نوے پختونخوا کا مطلب ہے مرج ڈسٹرکٹ کی. اصل میں نیا پختونخوا ہے، ابھی ڈیولپ ہو رہا ہے آہستہ آہستہ سے. تو خیبر آپ کو کیسے لگا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ تشریف لانے کے لیے، اور مجھے یقیناً یہاں پہ آ کے بہت خوشی ہوئی ہے. انتہائی اچھے غیرت مند لوگ ہیں اور مجھے فخر ہے کہ مجھے خیبر میں سروس کرنے کا موقع ملا ہے. جی پولیسنگ کے حوالے سے بتائیے گا، کوئی ٹف ٹائم نارمل پولیسنگ کی طرح ہے یا یہاں پر جو ہے تھوڑی سی ریجڈ ہے سسٹم؟ پولیسنگ کے حوالے سے بالکل یہاں پہ چیلنجز ہیں بہت زیادہ، کیونکہ یہ بارڈر ایریا ہے. اس کے علاوہ یہ آپ کو پتہ ہے کہ کافی سارا عرصہ یہ ملیٹنسی کا شکار رہا ہے. تو اس کے بعد اب جو ریہیبلیٹیشن اور پوسٹ جو ملیٹنسی ایرا ہے اس کے بعد جو پولیسنگ ہے وہ یقیناً ڈیفیکلٹ ہوتی ہے. تو ان شاء اللہ تعالی ہم اپنی بھرپور کوشش کر رہے ہیں. ایک چیلنجنگ جاب ہے، اور اس کے علاوہ HR کا ہمیں یہاں پہ تھوڑا بہت جو روٹین کی پولیسنگ ہے سیٹل ڈسٹرکٹ میں. تو ان تمام صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے میں کہتا ہوں کہ یہاں پہ پولیسنگ جو ہے ڈیفیکلٹ ہے، آسان نہیں ہے. اچھا، تو ان سب حالات کے باوجود وسائل محدود ہیں، تو آپ لوگ کس طرح مینیج کر رہے ہیں؟ بالکل بیسیکلی آپ کا ایک جذبہ کاؤنٹ کرتا ہے. ہمارے یہ جو یہاں کے جوان ہیں، ہمارے افسران ہیں، بڑے ٹف ٹائم کو فیس کیا ہے. جو ملیٹنسی تھی اس میں جو لوگ بزدل تھے وہ اپنی جاب چھوڑ کے بھاگ گئے، بلکہ کچھ ملیٹنٹوں کے ساتھ شامل ہو گئے. لیکن جو فورس ابھی مجھے ملی ہے وہ انتہائی باہمت ہیں، کام کرنے والے ہیں، دلیر لوگ ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو کمی ہمیں اگر وسائل کی آتی ہے تو ہم اپنے ول پاور سے اور اپنے قوت ارادی سے اس کو ہم کاؤنٹر کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اور دن رات ہم لگے ہوتے ہیں. میرا اسٹاف میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ 3-4 مہینے تک میرا SHO اگر رہنے والا ہے وہ اپنے گھر نہیں جا سکتا. ہم اپنے علاقے میں موجود ہوتے ہیں، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ 24 گھنٹے ہم پولیسنگ کے حوالے سے اپنے آپ کو حاضر رکھیں. باقی کام کی طرف بعد میں آتے ہیں کہ کتنے لوگ ہیں یا کتنے تانے ہیں. میں سوچتا ہوں کہ نارمل جو سوالات ہیں وہ پوچھ لوں. نارمل روٹین میں جو آپ لوگ فیس کرتے ہیں، فاٹا کے انضمام کے ساتھ کتنا فرق پڑا ہے؟ آپ اس سے پہلے بھی آئے ہوں گے اسٹوڈنٹ لائف میں، کیونکہ آپ نے پشاور میں اسلامیہ کالج سے آپ پڑھے ہیں، تو آپ یہاں آئے ہوں گے اور آپ کو کے ساتھ دوست بھی ہوں گے ڈسٹرکٹ خیبر کی. تو کتنا فرق ہے؟ جی بالکل، ہماری فورس تقریباً وہی ہے، لیکن چونکہ تھوڑا سا ہم نے ابھی ٹریننگ وغیرہ کرایا ہے تو ڈسپلن کے حوالے سے آپ کو فرق نظر آئے گا. ایک اور زیادہ فرق جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم ہر چیز ڈاکومنٹ کر رہے ہیں، چاہے وہ ایک چھوٹا سا کوئی تھریٹ لیٹر ہے کوئی ایکسٹورشن کے لیے، یا اس کے علاوہ اور کوئی چھوٹا مائنر انسیڈنٹ ہے چاہے لڑائی جھگڑے کا ہے، تو ہم ریکارڈ پہ لا رہے ہیں، اس کا روزنامچے میں اندراج کر رہے ہیں، اور زیادہ تر ہم FIR کرا رہے ہیں. اس کے علاوہ کرائم اگینسٹ پراپرٹی، کرائم اگینسٹ پرسن. تو جب ایک چیز ڈاکومنٹ ہو جائے، وہ سرکار کے کاغذ میں آ جائے، ان شاء اللہ تعالیٰ بعد میں اس کا رسپانس ہم سے پوچھا جاتا ہے. اور لیکن پہلے یہ ہوتا تھا کہ بہت سارے ایسے ادھر ایون ملیٹنسی کے بڑے واقعات بھی یہاں پہ انڈاکومنٹڈ گئے ہیں. تو اس کے علاوہ فورس کو ہم نے ٹریننگ کرائی ہے تقریباً سارے فورس کی. تو اس کے بعد سے ہمارا فورس ایز کمپیئر ٹو مطلب دیئر ارلیئر جو حالت تھی اس کے مقابلے میں دے آر مور آرگنائزڈ. اور اس کے علاوہ ظاہر ریوارڈ اینڈ پنشمنٹ کا سسٹم ہم اسٹرکٹلی انفورس کر رہے ہیں یہاں پہ. تو اوورآل آپ خود بھی یہاں پہ آپ کا، اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ پولیس کے اوپر میڈیا کا، اسٹیک ہولڈرز کا، ہمارے پبلک ریپرزنٹیٹیوز کا، تمام کی بڑی سخت چیکنگ ہوتی ہے. پبلک کا بھی ایک ہمارے اوپر ایکسپیکٹیشن بھی ہوتی ہے اور چیک بھی ہوتی ہے.
तो इंशाल्लाह ताला इन तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए मैं समझता हूँ कि काफ़ी इम्प्रूवमेंट है, और इंशाल्लाह ताला ये फिर आप मीडिया और इंडिपेंडेंट एनालिस्ट ही बता सकते हैं कि इसमें कोई चेंज आई है. मेरे ख्याल में डेफिनेटली एक इम्प्रूवमेंट है यहाँ पे जो पुलिसिंग आई है. जी बिल्कुल जिस तरह تاسو واورېدل چې په دې کې چینج راغلی دی چې کله قبایلي انضمام شوی دی ډېر زیات بدلون راغلی دی. زما مقصد هم دا و چې تاسو پولیسینګ وښایو چې پولیس کې څه دی. اوس دوی نه تپوس کوو چې څومره دوی سره پولیس دی، نوره چې کوم بره اپر اسٹاف دی هغه څومره دی، ایس ایچ اوز څومره دی، ایس ڈی پی اوز څومره دی. اچھا تانوں کے حوالے سے بتایا گیا ایس ڈی پی اوز کتنے ہیں، ایس ایچ اوز کتنے ہیں، اور اس کے علاوہ ایس پیز کتنے ہیں؟ جی یہ جو ہمارا سیٹ اپ اسٹارٹ ہوا تھا تو اس میں ہمارے پاس مور اور لیس 3 تھانے تھے ہمارے پاس، باڑہ، جمروت اور لنڈی کوتل. یہ بڑے ایریا ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے ابھی سلولی اینڈ گریجولی ایکسپینڈ کیا ہے. ہم تیرا میں ہم نے ایک ہسٹورک تھانہ ہم نے اسٹیبلش کیا ہے. تیرا کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ بہت ہی فار فلنگ اور نیئر بارڈر کے قریب ایک ہماری ایک بڑی ان ایکسپلورڈ ویلی ہے جس کے حوالے سے مطلب کافی ساری ہیں، لیکن وہاں پہ ہم نے تھانہ اسٹیبلش کیا ہے باقاعدہ. ادھر ہمارا پولیس فنکشنل ہے، ہمارے ایس ایچ او صاحب، اس کے ساتھ اسٹاف. اس کے علاوہ ہم نے اور مختلف جگہوں میں ہم نے تھانے اسٹیبلش کیے ہیں. تو ٹوٹل ابھی تک ہمارے 9 تھانے ہیں ہمارے پاس. میں ڈی پی او کے طور پر یہاں پہ کام کر رہا ہوں، میرے ساتھ ایس پی صاحب انویسٹیگیشن ہے جو یہ تمام کوئی بھی مطلب انسیڈنٹ جس کی انکوائری ہوتی ہے اس کو ہم انویسٹیگیشن کے حوالے سے ہمارے ایس پی صاحب دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک جو ہمارے پاس کمی ہے وہ ایس ڈی پی او لیول پہ ہے، کیونکہ جو ہماری پرانی فورس تھی اس میں زیادہ تر مطلب آپ ان کو کانسٹیبل سمجھے یا خسادار لیویز میں، اس میں ایک مڈل ٹیئر جو صوبیدار یا اس وقت کے نائب صوبیدار تھے وہ کم تھے ایز کمپیئر ٹو دا فورس، یا جو پولیس میں ایک ریشیو ہوتا ہے کہ اتنے بندوں کے اوپر ایک ہو. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو ہم کیا ہوا ہے. وقتاً فوقتاً ہم اس کے اوپر مطلب ہم سے چیزیں مانگی جا رہی ہیں، ڈاکومنٹس وغیرہ. تو وی ہوپ کہ ہمارا جب ایک سپروائزری ٹیئر ہے جو ڈی ایس پیز کا ہے وہ اگر ان پلیس ہو جائے تو ہماری ورکنگ اور بہتر ہو جائے گی، کیونکہ سپرویژن کا لیول بہتر ہو جائے گا. ہمارے تھانوں کے اوپر، ہمارے ایس ایچ اوز کے اوپر اور کے ناکوں کے اوپر چیکنگ زیادہ افیکٹو ہوگی. اب ایک ڈی پی او یا ایس پی انویسٹیگیشن کو مطلب ہر جگہ جا کے کرنے میں اٹ از ہیومنلی ناٹ پاسبل ٹو کور آل کہ وہ 2500 اسکوائر کلومیٹر ایریا کے جام کے دیکھے. تو ایک سپروائزری جو ہمارا ایک ٹیئر ہے سپروائزری لیول میں ڈی ایس پی اس کا، ایس ڈی پی او کا، اس میں انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہماری آ جاتی ہے اسٹرینتھ تو یہ بہت بہتر ہوگا. باقی ہماری فورس میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ بہت دلیر ہیں، کام کرنے والے ہیں، دل لگا کے کام کرتے ہیں، محدود وسائل میں بھی کام کرتے ہیں. تو اس میں ہمیں اتنا ایشو نہیں ہے. ہمیں جو مڈل ٹیئر ہے اس کا ہے جس کو انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے ٹیک اپ کیا ہوا ہے. اچھا اس کے علاوہ بتائیے گا جوان کتنے ہیں، پولیس کانسٹیبلز اوورال تعداد کتنی ہے؟ 1200، 1500، 2000، 2500؟ جی بالکل، ہمارا جو ہماری جو اسٹرینتھ ہے وہ راؤنڈ اباؤٹ 3000 ہے، لیکن اس میں کچھ ویکنٹ پوسٹ ہوتی ہیں. ہمارے تقریباً 150 جو بندے ہیں وہ ڈی سی صاحب کے انڈر کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ ان کے ڈسپوزل پہ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو مختلف یہاں پہ ایسے اسٹیبلشمنٹ ہیں، ہماری ایف سی کے ساتھ ہمارے جوائنٹ چیک پوسٹ ہیں، تو ادھر ہماری ڈپلائمنٹ لگی ہوتی ہے. تو راؤنڈ اباؤٹ 3000 کی ہماری فورس ہے، اور اس میں میرے خیال میں ابھی میری ویکنسیاں کوئی 200-250 کے قریب ہماری پوسٹ ویکنٹ ہے، جن کے لیے ہم نے ایٹا کو اپروچ کیا ہوا ہے کہ وہ ان کا ٹیسٹ کرا کے اور باقاعدہ میرٹ کے تھرو ان کا کیا جائے. وہ پہلے یہ سسٹم ہوتا تھا کہ یہ کلیم پہ ہوتی تھی کہ مطلب میں ریٹائر ہو گیا یا میں سروس سے نکل گیا تو میرا بچہ آ گیا. اب انشاءاللہ تعالیٰ یہ نہیں ہوگا. جو حقدار ہوگا میرٹ پہ ٹیسٹ کر کے ایک پڑھا لکھا بچہ انشاءاللہ تعالیٰ ایٹا کے ٹیسٹ کے ذریعے آئے گا. تو یہ بھی ایک امپرومنٹ ہے اور امپلائمنٹ جنریشن بھی ہے، اور اس میں وہ فیملی کلیم والا سسٹم ختم ہو جائے گا جو میرے خیال میں ٹھیک نہیں تھا کہ کوئی بھی بندے کو فیملی بیس پہ ملتا تھا اور ایک حقدار بندہ اگر وہ ہر لحاظ سے پورا اترتا تھا وہ اس کو نہیں کر سکتا تھا. انہیریٹری سسٹم تو ختم ہو جائے گا جس طرح آپ نے کہا کہ وہ ختم ہو جائے گا، لیکن آپ لوگوں نے اس کے علاوہ کتنے لوگوں کو ٹریننگ دی ہے؟ زیادہ تر لوگ تو آپ کو آئے ہیں خسادار یا لیویز سے آئے ہیں، ابھی میرے خیال میں نئے بندوں کی بھی ٹریننگ ہو رہی ہے، نئے بندے بھرتی ہوئے ہیں، کتنے بندے؟ جی بالکل، ہم نے جو ہماری اپنی ریکروٹمنٹ ہے اس میں اصل میں ٹریننگ سینٹرز میں ابھی کافی رش ہے. تو ہم نے ابھی تقریباً 80 بندے ہم نے نئے سلیکٹ کر کے بھیجے ہیں، اور ایک اسپیشل سیکورٹی یونٹ ہے جو یہ ورشپ پلیسز اور چائنیز پروجیکٹ وغیرہ کے لیے ہم نے 56 بندے ابھی ریکروٹ کیے ہیں، جن کا ریکروٹمنٹ پروسیس ابھی چل رہا ہے. جو ان کے میڈیکل کے کاغذات اور ان کے ویریفیکیشن کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ ہم ان کو بھی ٹریننگ پہ بھیجیں گے. تو یہ ہماری ریکروٹمنٹ ہے. اور باقی جو فورس یہ تقریباً 2500 سے 3000 کے قریب یہ ہمیں پہلے سسٹم سے آیا ہے، اور اس میں بیسڈ آن دی ریٹائرمنٹ ویکنسیاں خالی ہوتی ہے تو ہم اور ریکروٹ کریں گے اور ان کو پھر ٹریننگ پہ بھیجیں گے. اور ٹریننگ میں بھیجنے میں تھوڑا ٹائم اس لیے لگتا ہے کہ کووڈ کی وجہ سے ہمارے ٹریننگ سینٹر اوورلی مطلب ابھی ان کے اوپر ایک دباؤ ہے، تو اس میں پھر ٹائم لگے گا ٹریننگ پہ بھیجنے کے لیے. اچھا جی، آپ نے مڈل ٹیئر کی بات کی، لیکن اپر ٹیئر میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ پوسٹ مسنگ ہے، اس پہ ہیڈ کوارٹر نہیں ہے، اس پہ کوارڈینیشن نہیں ہے،
تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس پہ کوآرڈینیشن، اس پہ کوآرڈینیٹ کا ہونا جو ہے بہت امپارٹنٹ ہے اور بہت ضروری ہے ایک پولیس لائن کو چلانے کے لیے یا پورے ڈسٹرکٹ کو چلانے کے لیے؟ بالکل، جیسے میں نے آپ کو بات کی، بندہ ادھر سے شروع کرتا ہے جہاں پہ آپ کی کرٹیکل ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. اب میرے پاس ایون ڈی ایس پیز نہیں ہے، تو پھر میں ایس پی ہیڈ کوارٹر کا میں نہیں مینشن کرنا چاہ رہا تھا. بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ کسی بھی سیٹل ڈسٹرکٹ میں آپ چلے جائیں. مثلاً میں اس کو ڈسٹرکٹ نوشہرہ سے اگر کمپیئر کروں تو وہ ایک 1800 اسکوائر کلومیٹر کا ایک ڈسٹرکٹ ہے، اس سے چھوٹا ہے ایریا وائز، لیکن وہاں پہ باقاعدہ ایس پی ہیڈ کوارٹر کی سیٹ بھی ہے اور ایس پی انویسٹیگیشن ادھر بھی ہے، یہاں بھی ہے. تو مطلب یہ ایک انتہائی بڑا ایریا ہے اور فورس بھی ہمارے پاس اچھی مطلب خاصی ہے، جس کو مینیج کرنے کے لیے ظاہر ہے ایک مین مینجمنٹ ایک بڑا امپورٹنٹ کام ہوتا ہے پولیس میں، تو وہ ایس پی ہیڈ کوارٹر کی ذمہ داری ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے میری تصحیح کی. تو ایس پی ہیڈ کوارٹر کی پوسٹ بڑی ضروری ہے کہ وہ ہیومن ریسورس کو پراپرلی مینیج کرے. آج ہی ہم نے یہ ہزارہ میں جو ہمارا الیکشن چل رہا ہے، جو سیکنڈ فیز ہے لوکل گورنمنٹ الیکشن کا کے پی میں، اس میں ہم نے 300 کی فورس ابھی یہاں سے روانہ کی ہے اور وہ ان شاء اللہ تعالیٰ ادھر اپنی ڈیوٹی سر انجام دے گی. تو ان ساری مین مینجمنٹ کے لیے ایک ایس پی لیول کا یہاں پہ آفیسر کی ریکوائرمنٹ کی ضرورت ہے انتہائی. تھینک یو سو مچ. آپ کا بہت شکریہ تشریف لانے کے لیے. جی بالکل، دا ډي پي او خیبر محمد عمران هغوی خبرې تاسو واورېدې چې هغوی سره د سهولیاتو ډېر زیات فقدان دی، او د دغې باوجود هغوی سیټلمنټ چې دي د پولیس چې کوم ذمه داري ده هغه ښه طریقې سره چې دي لګیا دي. ورکوټې غوندې هم چې مسله وشي په خیبر کې، ډسټرکټ خیبر کې، هغه دوی ښه طریقې سره مینیج کوي، ځکه چې دا د دوی ذمه داري ده. اوس سهولیاتو ډډه چې ده هغه خو به کوو سره، خو کار به هم کوو، نو دوی کار هم کوي. سهولیاتو والا خبره هم وکړه چې مونږ د نه علاوه ریکوزیشن لیږلي دي او ایټه ته هم اپروچ کړی دی چې مونږ سره کوم څیزونه میسنګ دي یا مونږ ته چې کسانو ضرورت دی چې هغه مونږ ته راکړي. مخکې زه نور کسانو سره هم خبرې اترې کوو، پولیس چې کوم کانسټیبلان دي هغوی سره به هم خبرې کوو چې دوی څنګه دي. دلته مونږ سره یو ځوان ولاړ دی د پولیس ډسټرکټ خیبر پولیس، هغه سره خبرې اترې کوو. نوم یې څه دی؟ نوم خو یې لیکلی تاسو ته وښکاري، خو چې دا یې خپله ووایي. څو کالونه نوکري کوي؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ستاسو ډیره مهرباني چې موږ ته دومره ټایم راکړو. جی او نوم دې څه دی او څومره کاله نوکري دې شوه؟ جی زما خو چې کم دی بلال نوم دی، بړې سره تعلق ساتم او زما 15 سال نوکري شوله. جی دې نه مخکې خسادار وکړې او اوس پولیس کې 2-3 کاله او اوس زم شولو، نو بس لګیا دی، بهتري راغلی ده انشاءالله. فیسیلیټي ملاوي، خلک ټرین کېږي، لګیا دي، ګاډي راغلل، هغه راغل، د هغې نه بهترین لکه کارکردګي وشوه. جی کارونه روان دي که نه؟ کمی خو به وي، اوس هم کمی شته دی، مسالې شته دي، یا به ورو ورو ښه کېږي؟ جی کمی خو شته دی که نه، خو دا خو په مزه مزه لیول ته راځي که نه، دومره زر خو نه راځي که نه. لا مرجر وشولو که نه، نو دا به په مزه مزه هر څه راځي. جی نو مرجر څه فایده وکړه نو بس پولیس ته؟ پولیس ته دې پیدا وکړله چې بس خپل شهدا پیکیج، پنشن وغیره دا هر څه به زم شو، بس میلاویږي. پولیس چې کوم هغه ده هغه به میلاویږي مزه مزه. جي مخکې مطلب دا دی چې تا که نوکري وکړه بس لاړې، بس ریټایرمنټ به نه و؟ په هغې کې د لیویز و، د خاصدارو نه و. جي د لیویز به پنشن و، د خاصدارو به لکه هغه ریټایر شو، د هغې به بچي بیا نوکر کېدل د هغې په سر باندې. مهرباني. تھینک یو سو مچ، شکریہ. جی بالکل، دلته ما سره یو ځوان ولاړ دی، حوالدار ظریف خان ولاړ دی، هیډ کانسټیبل. ظریف خان سره خبرې کوو چې ظریف خان دی نه مخکې هم ډیوټي کړې ده، 100 کاله یې کړې ده، په خسادارو یا لیویز کې ډیوټي کړې ده، او هغې کې او دې کې څومره فرق دی، دې حوالې سره ظریف خان څه وایي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څنګه یې؟ ښه یې؟ ټیک ټاک؟ خیر دی. جی بالکل. څومره فرق راغلی دی پولیسینګ چې کله راغلی دی انضمام وشو، پولیس راغی قبایلي ضلعو ته، پولیس سره او تاسو د نه مخکې خسادار وه یا لیویز وه، هغې کې او دې کې څومره فرق دی؟ یاره جی چې رښتیا خبرې، زه خو ځاني خپله د پولیس نظام کې ډېر خوشحاله یم او انشاءالله دې سره اوس په مزه مزه باندې حالات هم ښه کېږي، مونږ له مزه مزه سهولیات هم مونږ ته میلاویږي او ډېر فرق مونږ محسوسوو. مخکې زمونږ چې کوم اوس زمونږ عزت دی هغه مخکې زمونږ عزت هم نه و، اوس ډېره ښه ده ماشاءالله، ډېر خوشحاله یو مونږ دې کې. تاسو ټریننګ کړی دی پراپر که ډایرکټ راغلي یا ټریننګ ته تللي وای چېرته؟ جی مونږ مخکې هم ټریننګ کړی و، اوس پولیس کې چې لکه کله انضمام وشو نو هغې نه بعد هم مونږ ټریننګ وکړو او جی ډېر ښایسته پولیس والا مونږ له ټریننګ راکړو، ډېر ښه تربیت یې مونږ له راکړو او انشاءالله ډېر مطلب ورسره مونږ خو خوشحاله یو، خوشحاله بهتري راځي، را روانه ده په مزه مزه. سهولیاتو باره کې راته ووایه څنګه دي؟ کمی خو شته دی که نه؟ ما اورېدلی دي چې امنیشن هم کم دی، ګاډي هم کم دي، هغې نه علاوه چې نور کم ځایونه دي هغې کې هم مسله ده، ایس ډي پي اوس تاسو نشته دي، دا سهولیات خو کم دي، دا څنګه ښه کېږي که نه؟ نو جی بس تبدیلي خو بټن والو سره نه راځي، په مزه مزه باندې انشاءالله هر څه ټیک کېږي که نه، او بس لګیا دي، کوشش کوي انشاءالله
کمی شته دی لږ خو انشاءالله دا به وخت سره سره به انشاءالله دا هم ټیک شي که خیر وي. ډي پی او صاحب لګیا دی کوششونه کوي. نو ډي پی او صاحب او جی بالکل لګیا دی د هغه دپاره ډېر چې کوم مخکې ډي پي اوګان راغلي وو اوس چې کوم دی دا هم انشاءالله ډېر کوشش کوي زموږ دپاره انشاءالله. مهرباني. صحیح شه. السلام علیکم. مهرباني. کتونکو پروګرام مخ په وړاندې وځو. دلته کې ما سره هیډ کانسټیبل محمد عاصم افریدي دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عاصم استاد دلته څه ډیوټي ده؟ زه خو دلته ویلفیر انچارج یم ډسټرکټ خیبر پلس زه نور چې څه مسلې وي څه خبرې وي نو هغه هم زه هینډل کوم خپله. څه مسلې دي غټې غټې مسلې دلته څه دي؟ ځکه چې یو خو ټولو نه غټه بهتري خو دا ده چې پولیس راغی دلته کې خو مسلې خو نه دي حل شوې که نه هغې کې څه دي چې حل شي؟ هغې کې ټول نه مخکې چې کوم د زموږ فورس ته دا د اس ام جي ډېر غټ کمی دی دلته کې. امنیشن نشته. امنیشن نشته. 900 دي او ټوټل زموږ نه فري 3800 پلس ته. او بل چې د گاډو مسله ده مطلب په څلور کسانو یو ټوپک چلاوی. گاډو مسله ده دلته کې. او چې کم چیک پوسټونه دي مین غټ چیک پوسټونه یې جوړ کړي او دا کنسټرکشن روان هم دی ځنه څه تاڼو کې روان دی ټول کنسټرکشن په دې حوالې سره او ورک روان دی. بهتري روانه ده. بهتري روانه. زموږ ټول نه ښه بهتري د ټرینینګ سره راغله چې کم ټرینینګ د هلکانو وکړو هغه پوه شول هغه په رولز پوه شول قانون پوه شول مخکې هېڅ هم نه و اوس پوه شول. ته چې فرست لیکله راغلی چې کله انضمام وشو ستاسو انډکشن وشو ته پولیس ته کنورټ شوې صحیح دی نو هغه ټایم کې څه اوس څه دي څومره فرق هغې نه دی پورې راغلی دی ټوټل 3 کاله دي؟ بالکل هغې نه بعد خو ډېر زیات فرق په دې راغلی چې موږ هغې نه مخکې په څه زیات تر نه پوهېدو اوس پوه شو په خپل ډپارټمنټ ورک باندې د خلکو مدد داسې د ویلفیر برانچ اول نه و دلته کې دا الحمدلله هغې ټایم کې وسیم صاحب جوړ کړلو او دې کې تقریبا 4 لک روپۍ پیل هغه کې موږ خپل خیبر بیمارانو فورس خلکو لپاره راوباسلې مختلف نور پروسس هم روان دی په سی پی یو کې زموږ او کیسونه دې سره بهتري راغلی ده مطلب ویلفیر برانچ دی د دې کار صحیح مین مقصد یې صحیح چې دلته کې کم بیمار خلک دي د هغو بیماران چې کوم دي یا د هغه د لور واده وي د هغې دپاره راوباسلی شي پیسې د سی پي یو نه ایجوکیشن بچو سکالرشپ لپاره د شهدا پیکیجز دي پکې شهدا تعلیم لپاره موږ چې کوم شهدا دي پولیس کې غټه بلا یې ته یار او الحمدلله دا ټول پروسس دا ټول هغه پکې کوو پکې مهرباني مننه. کتونکو مخکې ورځو نور اس پی انویسټیګیشن چې دی د ډسټرکټ خیبر هغه سره خبرې کوو مزید. کتونکو څنګه چې پروګرام کې مخکې تاسو ته ما وویل چې اس پی انویسټیګیشن ډسټرکټ خیبر چې دی عبدالسلام خالد صاحب هغه سره به خبرې کوو د پولیسینګ حوالې سره چې ځکه چې هغوی ټوله نوکري چې د هغه په خیبر پښتونخوا کې کړې ده اوس خیبر پښتونخوا ده خو دا نوې پښتونخوا ده په زړه پښتونخوا کې یې کړې ده نو هغه نه به تپوس کوو چې دلته ولته پولیسینګ کې څه فرق دی ریکوایرمنټ څومره دي دلته ځکه چې یو نوې نرسري ټایپ ته لکه بوټي چې سړی ورکوټې غوندې ولګوي هغه چې غټیږي هغې نه چې ونه جوړیږي نو هغه ډېرې زیاتې اوبه او خواري محنت غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. څنګه چل دی؟ خیریت دی الله فضل دی. پېښور ښه و که خیبر ښه دی؟ د خدای ځمکه ده دواړه ښه دي خو دا دی چې پېښور کې یو اسټبلشډ پولیسینګ نظام دی هلته پراپر پولیس سټیشن سب ډیویژنز دي 1873 نه انورډ 2019 پورې خیبر چې کوم و هغه اف سی آر لاندې و یو بیل قانون و آل اف سډن یو چینج راغی ان ویری نیکسټ ډے پولیسینګ شروع شو پی پی سی او سی آر پی سی او قانون شهادت شروع شو نو دلته چې کوم ایکس لیویز او خاصدارو هغې د قانون او هغه سره دونه اکوینټډ نو نو اولنی چلنج موږ له دا دی چې د دې پولیس چې کوم دا ابزارب شو موږ سره دا کوم لیویز دي او خاصدار دي هغې ابزارب شو پولیس جوړ شو د دې کیپاسټي بلډینګ او چې دی دونه موږ جوړ کړو چې دې ته د قانون بنیادي څیزونو پته ولګي او بینګ ایس پی انویسټیګیشن دلته زما ذمواري زیاته چې کوم دی یعنی اول دلته 3 تاڼې وي بیا 6 شوې اوس 9 تاڼې دي نو کیسز رجسټریشن په خلکو کې هغه اعتماد چې راشي تاڼه کې او چې څه ظلم یا زیاتې یا څه رپورټ کول غواړي هغه وکړي دې طرف ته مایل کول بیا د چې کوم لوکل دلته انویسټیګیشن افسران دي د هغې سپرویژن او هغې سپورټ دپاره موږ پېښور نه څه کسان راوختي چې هغې ګایډنس کوي نو الحمدلله زه چې وروستو دا 3 کالو د دې دا مزل وګورم نو ډېر غټ چینج راغلی دی او مطلب دا دی چې اف آی آرس چې کوم کرایم اگینسټ پرسن پراپرټي اخو کیږي یو غټ شی چې کوم چې کوم آنر کیلینګ و چې هغه ما کوم د خلکو کې یو زوړ ډېر کانسپټ دی را روان دی ټریډیشنل یو شی را روان دی خو د اولني کال کې دلته صرف ما خیال کې یو اف آی آر هم نه شو 2019 کې 20 کې
2 FIR شوي دي آنر کلینګ کې او په 21 لاست ایئر چې کوم هغې کې 11 FIR شوي دي. اټ مینس چې پولیس د لوکل پولیس کې دونه هغه شته چې هغه اوس دغسې سنسیټیو شیزونه چې کوم دي هغه هم اډرس کوي او هغې کې بینګ SHO چې کوم دی هغه ایز ا کمپلیننټ هغې کې کیسز رجسټر خلک هم پولیسینګ اډاپټ کوي دې نه اندازه کیږي خو پرابلمس څه دي مین پرابلمز هم د پرابلم خو شته که نه ځکه چې دا یو تاسو ووایئ چې لکه یو نوی چایلډ یو نیو بورن بیبي ده د 3 کالو ماشوم به صحیح خبرې نشي کولی. بالکل چیلنجز خو شته دي. ګوره جي چې کوم اول شی چې ما تاسو ته کوم وی کیپاسټي بلډینګ هغې کې دا دی چې د دې ټریننګ د دې PPC CRPC پولیس رولز دې سره د دې انټروډکشن دې باندې د دې راوستل ډیوټي سسټم څنګه دی ډیوټي به څنګه کې آیا هغه زوړ سسټم دی چې بس مرضي ده خاصدار دی چې زما ډیوټي کوله یا زما هغې په دې زما رو ډیوټي کوي هغه شیزونه نشته. نو رو ټریننګ هم شروع دی دی له سپیشلایز ټریننګ هم شروع شوي دي چې کوم زموږ سکول اف انویسټیګیشن کې سکول اف IT کې کوم ټریننګ دی هغه هم وله ورکیږي. نو الحمدلله ښه هغه روان دی. چیلنجز آر سټل دیر خو موږ کوشش کوو چې انشاءالله زر تر زره دا شی هغه شي. ما چې دلته خبرې وکړې ټولو نه مین مسله خو دلته د هتیار هم ده که نه چې تا سره 3800 سټافي راوند اباوټ او 900 SMGs در سره نو به څنګه کوي؟ دې کې ګوره جي سابقه نظام کې چې کوم ویپنري وه هغه سر ریکارډ ایشوز را روان دي چې هغه چا پسې ایشو شوي دي. نو موږ چې کوم موږ ته کوم اویلیبل سټف دی موږ له کوم ویپنز CPO نه میلاو دي نو هغه مونږه ډسټریبیوټ کړي دي چې کوم کوم ځای ډیوټي ضرورت وي هلته تقسیمیږي. او دې نه علاوه زموږ نورم ډیمانډ دی او انشاءالله وی آر هوپینګ چې کوم زموږ بنیادي ګیر دی چې هغې کې ویپنز دی هغې کې پروټیکټیو ګیر چې کوم دي جیکټ هیلمټ انشاءالله چې دا هر کس ته ورسي او انشاء په هغې کار شروع دی. انضمام فایده کړې ده پولیسینګ حوالې سره چې ووایو دلته تاسو لکه نوې اسټبلش ډپارټمنټ دی 3 تاړو نه کیسه 9 تاړو ته ووته انضمام څه فایده کړې ده؟ زما په اندازه کې خو ډېره زیاته فایده کړې ده. یعنی هغه کانسیپټ چې په دنیا کې چرته هم نو دیٹ واز کلیکټیو ریسپانسبلټي چې یو کس جرم به وکړلو په زوړ زمانه کې یو کس په جرم وکړو نو هغه پوره خاندان او قبیله به د هغې ذمهواره وه. هغه نه په اسلام کې هغه شته نه په انټرنیشنل هغه کې شته نه په هیومن رایټس کې شته. نو اوس خلکو له دا هغه احساس کیږي چې که زما یو کس جرم کوي نو هغه به د هغې ذمهواري ټول خاندان به د هغې ذمهوار نه. لاست میسج هم دغه دی چې پولیسینګ چې کوم دی خیبر کې هغه نوی دی د خلکو ایکسپیکټیشنز ډېر زیات دي. موږ خپل طرف نه پوره کوشش کوو چې زموږ کوم اویلیبل ریسورسز دي هغې سره زیات نه زیات خپل کنټریبیوشن وکړو او انشاءالله امید لرمه چې دا یو ایولیوشنري پروسس دی. ودین فیو ایئرس خیبر پولیس او چې کوم د NMDs چې څونه هم دي د دې پولیس په یو ماډل پولیس وي. تھینک یو. مهرباني. کتونکو اس په انویسټیګیشن عبدالسلام خالد صاحب چې د خیبر هغې سره هم خبرې وکړې هغې نه علاوه عمران خان DPO ډسټرکټ خیبر هغه سره هم خبرې وکړې هغې نه علاوه چې پولیس کم ځوانان دي په هغې کې زیاتره چې کم مرد شوي دي د خسادارو نه یا لیویز نه هغوی سره هم خبرې وکړې. تاسو واورئ دوی ته چې کم ضروریات دي هغه خو په خپل ځای باندې سهولیات فقدان خو شته خو دا یو نوی ماډل دی فایده یې ډېره زیاته انضمام کړې ده چونکې SP صاحب تاسو ته فکر وو خو د آنر کیلنګ دا ټولو نه غټ مثال دی چې تبدیلی آئی نہیں بلکہ تبدیلی آ گئی ہے. هغه عمران خان چې وایي نو دا تبدیلی دلته کې هم دغه شان راغلی ده. را روان پروګرام پورې زاهد عثمان یعنی ما او زما ټیم ته ورکړه عزت. دلوی الله پابند.